Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program de Yateem Awaz sara azim staz ikhlas khadim ilia sahara. Malgar raghali waalai ta waalai ki Muhammad Javed marhum bakur ki nasu denan na ta kal ulan de baq rase dale de diwalun misri khapul bachala bai halala mazduri ko wala halala rozi be wala rawda da garib ay aga jwan de ter kade de khapul bachano sara der jad da khushalo der jad da khandagan jwan Muhammad Javed ro chikala baq rase do da ta kal jwan sang ter sho دے بچانو خو یاد ہم نشہ خدا بچان زمون دے مور پس باند را غٹ کڑل ددی جامے ددی پیزار ددی د جون ہر ہا ضرورت من پسند کے زمون سر ناس تا یو بچنگے چکم مدرسہ کے جون کوی ددی د جون تھیری کی سنگا ددی د جون ضروریات ہر کی کی دے کم زگینا دے کور تے سر رازی دے کم زگینا رازی سمرا سختی دے کور باندے زمون دے خور دا لس تکال جون سنگ تیر کو دا بچانے پس را غٹ کڑل دا ٹول ہر سبا دے خپل خور نست پوسو نہ کو زمون سر وسے خوره اسلام علیکم و علیکم سلام خوره درده جاوید مرحوم چې کله په خور سیدو د اته نه کال دی بچانو سره دی سو کړل دی په سره غټ کړ خوره د کور ته داسې د ګټي وټي یا مدن سره ذریعہ شته نه رورې چې پلار جام دی نو ډیر خجون تیرې زمونږه کده ار طرف واغه به پیدا کول خدای به ور کول هغه راوړه او چې پلار یو پات شوی دی نو ډیر د خدای تعالی سختي سختي له تکلیفونه لري زمما په سر دی بس کله ای کله نه ای کله چې سو غراوړو خورګانه د شانت ناسیو سو سره کې خورې اختر راشي خلک ځان اختر له کپڑے به هزار ستا سو د رزق د چی روټه دا کم ځنه پوره کی بس روري ای سم نور مشتره بس ما شومان د شانت ناسی مور زمنګ جامې په هزار نشته له زمنګ سفر شو راک نشته له بس هم بچي الله شره الله مدد کوي مور سره زمنګ ذریعہ نشته له اسم نشته بس اگر ٹیم دے پاکو دو کو فما شمانو بندی تیری گی یو بانا بلا بانا بس یہ ورکو والے چنے انو مدغا شانتی ناسی گی اجوان ٹول دقا دے وڑو سر دی دقا پا دو کو شکو تیر کو خورا پاکو دو کو دقا میں تیر کو سر چرتا ما شمانی چپلار رشی زمان پلار بس فیمرا بشی اکو دو کو باندی جون دے تیروی بسنو انی بانی او تا پوم دے ما شمانو تا جون بسنګ تیری یہ خورے نور مخ پوڑان دا خصوص تاس پکور کی دا مزدور دی بچی تے ٹول استر کی دی تو خلا ڈیر لوی عمر پاتری بس جون دا تیری کی چ سلا سنگ دا اس سر ش تکلیف نو بس سات سات خس اختی راضی خ تکلیف راضی او بد تم انتظار دین دے خو وڑو کی دے دا سودا دراوڑو نہیں دس نہیں چرتا یو کاس پر زرونو کی خوشالہ دے خبر کنا چرتا سوک جڑا کوی چرتا سو خندا ماشومان نن ش سوغاڑی جام پیزار نن غاڑی ویم نشتا صبر کوی کڑ روڑے موڑے صدغی نو غم را باندې سختی تیر شی دا سرا ش چو چا غم خور یا نی ہم سا ٹیم تیر کوڑو دیم خیر دے صبر کوی اللہ ور کون کے دے خوره دا کورس تاسو خپل نه جی نه دی خپل دا خو د نیم کلی نه ښکاري تاسو د دیوالونو د پاسه کې مې پردې تاو کړي په دې کوټه باندې کم پلاستیکونه حالات د کور هم ډیر زیات کمزوري دي نو څنګه دا ژوند څنګه تیریږي دا بارانونو د یخنۍ کې ستاسو د کور بسترې جامه په هزار کمبلې داسې د کورس ضرورت چې تب کور کې ستاسو هر څه پوره شته داسې نیمګړتیا سه ده او دا یخنۍ څنګه تیره کړه نو یخنۍ په ډېره سخته تیره کړه بس اکثر داسې چې ماشومان یو کټ ته راغون شي او ورته ویم ور ګېټ کوله او پرېږدی یم که د شپې صدغې چې بیا منډه کوو ځو یم بده نه لږې شپه ده که کوټه را باندې راپرېوځي نو خلک نه خبرېږي او دغه پردې مردې هم ګېر چاپېر اچولي دل ته خزویس نه نم خوره دې دروازه پورې لټ هم نشته تاسو ته دا په پدره ولې دې نشته لټ نشته رې اکثر بو تاسو یا غټه کې دی یا تاسو لرګې و درو ما شومان دی ری کې ډیر زیاته خوره کوم تاسو خبرو کوم کمره کولا او پرې دو کنه چې راګې له بشرا باندې بهر دې دروازه ته دا په پلګې دلې کې دام سي لګې کوم د بهر ګېټ بم کولاوي مو بده یې رې ترې په دې جون کې تاسو چرته کې په آزاد خو باندې خوب کړې په دې کور کې نه جی نم دې ګورې بس شپې پلاستیک متلان دې ټولې وبې را بېږي او لوخې ته ډکو د شپې رو بس مو واړې ریږي خو هم خیر دې لکړونه کلک کوي ها زه په دوه تایخه مو دی ودې ما شومان دې دوله خو خوب ورزي او زه ټول شپې خیم چې باد بارانی چې تاسو خو بابا یادوم نشکنه تا خو نه دلګنه سبزی جاړ
دسی سوای خوره چې چم گاون کې خپل بچیانو لپلار یا جامې راوړې یا پایزار راوړې دسی سوای ته او جوړي چرته ماشومان لپلار راشي نو یو زمونږ بوراغه نو دې ماته مورې که زمونږ لپلار ونه وتا وي ته تم خې دې بچی را بشي کم دې انا بانو ته کوم پدې تم دې ژوند تیرې چر را بشي او پدې تم ژوند تیرې کلوته یو سیم کلم ستاپ لا نارمل کړي کلوت باندې باندې او ته کومن بس بیا لګ غلې شي و جاړي چې ما شومان خپل مور پلار یادې لکه پلار یادې نو دی خپل کیږي وته چې ته سکول ته ځې سونګي درې پچا کې سنشته و چې ته سکول ته لوس سره ولو زاهد می سری خوختې و چې جامي پروانشتا زاہد مینا نشتا دے اس پچا پر چیتا مدرسہ کی ساو جی کمو مدرسہ کی خال مدرسہ کی سونا ہی لم دیوک بس پورا میکو دے کال کی پورا شو جی سم را سخت باند دی لم پورا کو بچو بس تا جو انچی سا سخت بیا گر ٹولو مانے مو لم پورا کو کتابونو دا جلدونو دا یونیفام دا ہر یو سیز دا کمی و دا سخت و دا دردون نتیر شوی او بس ار مرحله و د سختو مونږ تیر کړل کله خرچه پوره وکړه نو کله لاس کې پیسې وکړه نو کله لوګه وکړه تند کله د کپړو کمې کله د کتابونو د پیسو کمې کله د سکه مې بس غټي سختي و تیرم کړې کله تلو راتلو کمې چا پسې برور راغ چا پسې بلار راغ زیارت پروس مانی میں ٹولی جنہ کئی کورونو تتلی سما با گیٹ گیٹ تکاتو اللہ موسی اخوی سو کمران اغل مدرسی دی چنی مور سکور تلال شو سنگی چی پیلم که یو درجه مخبوران دیزی بچی دا چی خوبستا دا ایلم سر سر ستا سختی استا در دونم سیوا که دکنن جی زیادتی گی مخبستا غی سر نونم زمان دا ایلم سر شوق پیدا کی سمره زمونګه علم زیاتیږي سمره درجه خوازی دومره زمونګه غ تکلیفونو ارس زیاتیږي زکه د کتابونو سخت چدا انسان چې سمره غټیږي دومره د اغه ضرورت نورم زیاتیږي د خپل خرچي سخت جدای د کتابونو جدا یو نور کم د هاستل د اوسیدونکو چې د اغه جدا سخت دی بس ته کپلو یونیفارم د نور ارس جدا جدا سختي بس تیری ګرابان ځان مور تکل کړی دا بچا پورا کول به چکم زنه ودار سره اتل بس سمو په دنیا کې صرف یو مور وچی هغه په ځان سخت تیر کړلو موږ له بس کار زینو گاونډیان نه چانه راغستې دي کپڑے کور کې جوړی کړلې هغه خرڅی کړلې دغه کړلې هغه پیسې موږ له راولې بس هغه باندې زما ضرورتي پوره کړلې کده پیس پیسې وي د کتابونو وي د ارسه پیسې وي بس مور را له پوره کړلې د الله په فضل سره خپل چې کوم د خیرات زکات 200 روپے په تاله غول خپل دلته نه هری تیر کړی داسې مور دل خدای در کړی هپرین شو په داسې مین دشه جی دلته په ځان سخت تیر کړل خو کما ورته ویل چې مورې زما داسې سپکار دی ځان دلته کې اریان کړی دی خپل سخت په ځان تیر کړل خو الته کې مال بس ته بل چا په لاس د گاونډي په لاس یاد بل سره ماشومان په لاس مال را لګل دلته کې پیسې دلته کې چرته کې دانه دی ویل بچي چې راشه د دې کال بزودا حج قضا کوم دا کم چی هر کال دی خلکو د حاج او د عمرې لپاره شروع کړي د خود راشه د بچاله پیندا کتابونو والا د جلدونو والا د سیده لچا چرته کې د کور نه دی راوړي سه نه جی اس چار له دومره سره نه دی کړ بس چې سب او زیات تر ما کتابونه غستلم نه ما ته پتو چې زمو د مور مجبوری ده بس بل سه د غزمون غنشتین دی و چې نو ما کتابونه ډیر غستلم نه د ضرورت چې به کم زیات ضرورت د اغه کتاب به ما غستو نور به می زیات نه غستو خبر کرو دے بچے خبر ہی ہوتا سو اور دے مدرسہ کی علم کو فراغت ہو شو الحمدللہ او اللہ تعالی دے زموں گا استاد سو دے ٹولو داس جذبی او داس ایمانی جذبی نصیب کی ولے چکل انسان دے مدرسے کی دا یو یو درجہ بر روان ہوئے ولا نئے درجہ او دویم او دریم نو داس دے ہری درجے سرا دا خور بہ خوشحال ہو ہم چیو درجہ مخ کی لاڑا خو په دې باندې غمونه او دردونه به هم سیوا کېده د یوې درجې سره به یو یو غم نور سیوا کېدو د دې یونیفارم د کپړو د پایزار خبرې خو ټولې تاسو واورېدې خو په داسې میندو باندې زما ډېر ډېر سلامونه وي چې په داسې لنډ تنګ وخت کې هم
کنه دا خوره به بکور کې کې نه ولې چې بچي تم جامې ګنده یا پر تو غخونه کوا سل پنځوس خو پاپته کې ګټه کنه بجای داغه خپل د خیرات زکات غنونه وسره نیمه کړی دا هغه بچي باندې دومره تعلیم وینو الله تعالی دې زمونږ استادو د ټولو د قصې سوچ نصیب کی او خبر بیا هم هغه زګل راځي بهر ولاړم په دې ځای باندې مراد به تمه دا کیمر لګ په دې کلی باندې تاو کنو داسي داسي کورونه ماونی دل کبه د منسترانو هم داسي کورونه وی خود اقبال د مرحوم دروازې لسوک نه دی راغله چې دې بچي ته چې بچي ته خو علم کې ستا کتاب نشته ستا جل نشته ستا یونیفارم نشته چې هغه دل در کنه نه دا خسي ملا په دې کورونه کې تر دنن سهار وانه ورې دی ولی چې هر یو انسان په خپل دنیا کې دومره ډوب دی چې درد او احساس سترګې زمونږ پټی دي چې کله زمونږ احساس د دردونو او د احساسونو سترګې کولو شي زمونږ دا کمی ښایسته ښایسته بنګلې چې جوړو دی کې به خوشحالی هم را دن نه شي ولې خوشحالی د ښایسته دیوال سره او د ښایسته بیلډنګ سره تعلق نه ساتي د زړه سکون چې دی دا د داسې خلکو سره تړلی شوی دی او د داسې خلکو سره زمونږ لارې ډېرې لرې لرې دي مونږ د دوی نه جدا یو ځکه زمونږ په ژوند کې سکون او راحت نشته خو زمونږ یو اداره د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن په نوم د دنیا په ګوټ ګوټ کې داسې غیرتمند پاکستانیان شته منم چې هغوی به په سعودي کې هم هر کال به حج عمرې له نه ځي منم چې هغوی په سعودي کې ډېر نږدې دي حرم شریف ته په هر میاشت کې یا په هر سیزن کې عمرې له هم نه ځي هغه مسافر خو داسې وي چې کله ورته د کونډې خور او د یتیم بچي او د داسې خلکو درد وړاندې شي نو په هر میاشت چې کوم په اوږه باندې غونډه ته و بلاکونه یې ګرځولي وي او درانه درانه کارونه یې کړي وي ټیکسیان یې چلولي وي یا په پنځو سانتي ګریډ ګرمۍ کې تنور هغه شپه ورځ روټو ته ولاړ وي خو هغه خلکو سره بیا په دې جب کې ستاسو غونده کې د خلکو سره لس اته روپۍ هر وخت پرتې وي که د خپل ځان دپاره وي او که نه وي هغه غیرتمندو د طرفه درته دا لږې غونده پیسې در کوم په دې باندې به ځان له د کور چې چینی ګوړه صابون څه دال مالګه وکړي ډېرې زیاتې خوشحالۍ به د دغې مسافرو طرفه راوړمه هغه مسافرو ته به څه دعاګانې کوم بس هو ته دا دعاګانې کوم چې الله پاک دې کامیاب کړي خدای دې خپل بچی نیکمل کړي الله دې له دې حجر او بدلې ورکړي او تاسو دې خدای خوشاله کړي چې تاسو زموږ غریبانو ته پوسو کو زموږ زیاتراله ډېر ډېر دعاګانې بس تاسو ته کوم هو ته هم کوم الله دې بچی نیکمل کړي اره خوشاله دې له خدای ورکړي هغه جهان دې الله خیسته کړي او پړ چې څه ارمانونه دې الله دې الله غسر کړي سرستا تاسو به پاک دې تاسو خوشاله کړي خبرګر دا پروګرام د یتیم آواز ډیر زیات د غمونو او ډیر زیات د دردونو تاسو له غوي اوخ کې سلګې غمونو او دردونو ډیر زیات درکړي وي خدا د ژوند صدا سي حقیقت ته چې زمونږ او تاسو په چاپیر چل کې داسې لا تعداد د خلک د خو زمونږ او تاسو د سترګونو پنا ده کله چې د سترګو وړاندې دي نو هغه خپل دنیا کې دومره ډوب دي چې هغه سيزونو ته داسې خلک پنا کړي دي زمونږ پروګرام لا ختم نه دی ورزيو داسې بل درد دي دلی داستان لا زمونږ سره وسی ملګرو راغلی یو درګې تا درګې کې موسی مینې تا اقبال حسین مرحوم په کور کې ناس یو اقبال حسین مرحوم کم چې به په ټریکټر کې مزدوري کوله خواري به کوله خپل بچیان به ماښام د حلال روزي راوړه هیڅ چاته خپل بچیان نه دی ودرولې چاته هریان کړي نه دی محتاج کړي نه دی خپل سخت مزدوري کړي دا په ګرمۍ کې په یخنۍ کې په باران کې خو خپل بچیانو له ماښام د خپل وس مطابق د خپل حیثیت مطابق حلال روزي د کور ته راوړي دا اقبال حسین مرحوم د نن دوه کاله وړاندې په حق ورسېدو دې بچیانو دا دوه کاله څنګه تیر شول په دې په دې کور کې څومره غمونه دي څومره دردونه دي دا پنځه بچیان تي پاتې شوي دي صرف د خوراک سکاک دي د تعلیم دي د بیمارۍ ضرورت دی وتا دې کور ته صرف او صرف ضروریات دي د دوی سره آمدن نشته څه ګټه وټه نشته دا بچیان څنګه ژوند کوي د دوی د کور هر یو ضرورت د کمزګي نه سر کیږي زمونږ د خور د دې بچیانو سره څه کوي اقبال حسین مرحوم څنګه مړو زمونږ سره زمونږ د خور نه سره هغه بچیان هم ناستې دوی نو وسو ته پوسونه کو زمونږ سره وځي خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خور دا ته اقبال حسین مرحوم د څه کار کو هغه په ټریکټر کې مزدوري کول ټریکټر کې مزدوري کول بیا څنګه وپات شو خور سمره وخت د وپات شو دوه کاله د وپات شو سهار وخت چې اوس کله بیا ورته سره په لګار او ټماټر او پیاز راو لوګا ټماټر پیاز وې ها
بس چې څنګه دې بهر ته ووتو ایسته ټکټر ته وختو پیسې درکو سر نه لګېدو بلونه یې په جب کې وویل دا زه څنګه داخل کوم ما ورته یې بس څه وکړم خو یې موږ له یو سودا راوړو بس چې څنګه کرایي بس سر نه وه چې کرایي ور نه کړل نو ټکټر ته وختو په ټکټر نه بیا دغه د ناسته بنی نه سر ته اغوستو دنیا دکانوں ڈکتی دا دغه د صادرونو ډکتی میلې ډکی دی خو زما د خاون صادر په لارمان پاتې شوی و هغه به عمر له بنین اغوستو بنینې سر ته واغوستو ایسته کې را پرېوتو مړه شو ټیکټر پې وخت بس دا دوه درې دا دوه کاله خو موږ داسې د اوښکو سره تېر کړل چې بس د دوی پلار نه یو نه جامه یو نه پیزار یو ایسم نه مرور به مې وپارو کې به هغه به یو زر روپۍ راولېږلې د اختر جامې به مې په ول واخېستلې موږ د نن تاریخه پورې پردې کپړې اغوند موږ چېرته زاره کپړې جوړې نه کړې نو د هغه په جمدانو نه د هغه په مرګ باندې خپلې جامې زه وګرځې چې خو کله د ورځدار جامې اغوند کله د خویندو جامې اغوندو دا بوټان دي دا لاله مورندار را کړې دا کپړې دي دا ټول هر څه د هغوی د طرفه موږ له راځي ډرامه پیزار هر څه موږ له هغوی کوي دغه تر په ورځ موږ دغه شانتي ناست زموږ د خوشحالۍ سړی خو چې هغه لاړو وفات شو نور هېڅ خوشحالي زموږ کم نشته دغه شان د الله په سره باندې ناست یو هېڅ هم هم نه وي نه مور راځي چې خوشحاله کړي نه پلار راځي چې څه درد ته به تسلي راکړي نه روړ د اختر په ورځ راشي هېڅوک هم نه راځي بس صرف موږ یو دا بچي مې خو راکله چې دا غمونه او دا دردونه څنګه دی کور ته زور وکړي نو داسې دا خپل خپلوان د هغه کور نه په شا باندې زور وکړي داسې دا خبره ده او صحیح خبره ده اوس را کر هېڅوک هم نه راځي وایي دوی غریبانان دي وایي د دوی کر مزه رزق روزي وکړ نشته دی وایي بیا به وایي دا سمنډي किरण स्कूल जाते बच्चों सोम के तो एम के सबसे जाड़े बच्चों प्लार पुसी बाबा बे दलार से रवना बच्चों सब है दलार उड़ा اخو چې مزدوري وکړه کیرن لبا جامې سادر چې سبا غوخت وې ځانې راول خپل خو یرمان د سادر ویول وې سادر ځانه وانه غستو بچو خو تاسو لخوا هر ساغه استه کنه بابا دیو سی ادی او ستې سنشته بچو
تاسو څنګه د مخه د سکول نه لې بچو تاسو سکول بنې نه بنیندې نشته سور بنې چې کوم په سکول کې غواړي کوټي نشته دا په ځار دین په لښته کې بخپو دي سلور وانه تر په نشلې دي بچو نوې بوتان نور نشته د سکول نه بچې تاتا مس قاریګن بیا بجاړې سبا چې بابا وس زمانه بوتان او صادر غواړي بچې کله تاتا مس قاریګي بچو کله نو بابا ته جاړې چې بابا وس نشته نو زما صادر او بوتان او دار نه غواړي او نشته بیا به دې سکیږي بچو بیا کوم ځای رسول دل درکې راوړي دل بچو نه بے کوئی منشتا بڑان میں منشتا دامی میں منشتا ملگرو تیر اورز یا ویڈیو وائرل شو پا پیس بک پاندی اوستا سو دیر زیاد ممنون و مشکوری چی چا ہم کتلی ان اخلاسی دارے تیرا لے گلی واز منگ آفیشل پیجن تیرا لے گلی وا پا واتس اپ پا مسنجر دی دارے چی سمر ہم مشران دیر دنیا پا گوٹ گوٹ کنی آغی ٹولو تی ہم لے گلی وا وی بچای په خبر باندې ناس تر د پلان نه غواړي چې بابا مان په سکول کې کتاب غواړي او جامع نه غواړي او ما سره خو نشته منم ډیر خولي ویډیو شو خداغه نه خو نمبر وو نه خو ساعته پته وو نه خداغه ما شو هیڅ خیر خبر پوه نه شو خو راغله ولاله د اخلاص ته چت لاندې د اخلاص ته سوري لاندې لا تعداد داسې کہانی په هر هفته باندې راځي زبر تاسو ته يم چې په خبر باندې هغه ولاله ما شو منند د زما پسند کې کیرن بچای په شکل کې دا دده هم حقش لیدلې په ایزار دی دده نو هم چې کوم په سکول کې کوټي سور بنین غواړي هغه بنین دلته هم نشتا هغه یونیفارم چې کوم د پلار په جامدانه سلور کال مخ کې غستې شو مخه حالات دي هغه بچی د خپل بنین نن نستونې پریکړه تر خو نه ولوش لول چې آزاد شي دومره وچ سکول ته ورځي چې هغه بنین خو کم اس کم غستې مقصد بس لا تعداد دردونه د اخلاص ته سوري لاندې شتا دس لا تعداد بچیان شتا دس کنڈ خوئن دشتا دل تچی رازے نو صرف دردون ووخ کی بوی نئی دیر زیادی دی یتیم بچی نو دا داسی بچیان آواز جوڑ شای آغا ویڈیو بتا سو وڑا گون تا برخ داو گو رے کنا چی پا قبر باندی کم ماشوم و لاد دا بابا نا غختا نا کبی بابا پاسا کن مالا کتابو نوالا بابا پاسا کن مالا کتابو نوالا دا کرن بچائی هم دا آغی بچائی پشان غختا نا کبی دا خپل بابا نا نہ بنین نہ پیزارو نہ سادر ہو بابا نشتہ چو سو کہ یو زل تلی دی نہ خلق بیا رات لو والا نہ دی انشاءاللہ من گو تاسو بده اخلاص بلار داسی لا تعداد بچیانو سرا هم داسی خوشاله شریکو ته داسی بچیانو आवाज بو جوړی گو هاغه بچای په شکل کې تاسو ته د کرن بچای ښکاری چې هغه هم ډیر څه غوښتنه کوي ستاسو نه ستاسو دا غیره لګیلی خوشالونه چې تاسو کولته او بس دا خپلوم پیونټونه مشل ولی دا واړه شوی دا دا وسم بیا نه هم امتحان دې مون بسک چې تاسو نوم دې د ما محسن محسن به چې مشره دې کور او جی زمواریانی در باندې شته نو زمواریانه خو روان نه نشته دې خو بس پر روان دي سوم کې سکول پاتم سبق کې مخ کې سکول جاری ساتل شي بس موږ خو سکول جاری غواړو چې سکول اول وایو بیا روسته زموږ کارونو بس مجبورین د سنیش ته کور کې مغړی مړی نه او بس ګټ وړیم څوک نشته غټونه مو نشته پلار مو جو هغه بس راوړه ما خام جو ایسته کې پاغه مم سره ګډه رګوزارو شو وسغم نشته پلارم نه خودم اثر نو سنشت چه تو سکول دی سوم کی سلورم سنشت بچ است اس پر کور کی ما ار اسم نشتا می بوتان تا اون می چپل نشتا اون می جامه نشتا اون می بنین نشتا اون جامه می را باندې کشی شوی بنین نو مشلی دی چې ما غوند
ټول شلیدلی دی واړه شوي دي. ابا چې جام دې بدل باندې جامې په هزار سره وړو چې راوړل هوځ داري زړل شوي دي او کټ شوي دي. څه باندې مړو بابا را پریوته او بیا ډېر ختل یا مل اداره د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن په نوم د هغې کې دنیا د ګډ ګډ نه غیرتمند مسافر پاکستانیان ژوند کوي. هغوی د خپلو بچو د رزق نه یو یو نوڼی را شو کوي او وایي داسې خویندې له داسې بچیانو له یوې سي او د هغوی سره ډېرې زیاتې خوشحالۍ شریک کوي. هغې مسافرو طرفه لسه پیسې در کوم او په دې باندې که د کور څه غوړي تیل مالګه صابون څه نیمګړتیاوې هغه پی وکړي او انشاءالله چې راځم او ډېرې زیاتې خوشحالۍ به در سره بیا شریکوم. هغې مسافرو ته هغې خپلو وروڼو ته به څه وینا کوي؟ بس الله دې عزت نصیب کړي، الله دې خوشحاله کړي چې څوک زموږ سره دغه کوي، امداد کوي. الله دې عمر او ژوند ډېر کړي، الله دې هرې سختې او مصیبت په امان کې وساتي، او الله دې ستاسو عمر او ژوند ډېر کړي. الله هم سره زموږ د ټولو مسلمانانو خوشحالیانې نصیب کړي. خبر کرو دا پروگرام د یتیم آواز. اقبال حسین مرحوم د کور نه ډېر زیات غمونه او ډېر زیات دردونه به تاسو کتلي وي په دې کور کې. د وینا پکې نور څه پاتې نه وي. د دې بچیانو حالات زموږ د خور وینا هم تاسو واورېدئ. اقبال حسین مرحوم کوم چې دې بچیانو له خو هر څه پوره کړي وو، خو زموږ د خور وینا دا وایي خپله وایي د څادر ارمان په زړه باندې ویوړو. څادر یې ډېر زیات خوښ وو، خو غریبۍ بے وسائی لاچارے و تنگ دستیا اور تے اجازت نہ ورکاو چیز ان لپ 2000 روپے شڑائے والی ولی چ سرور پک 100 روپے مزدوری انسانو کے دو کور نو تے ہر وقت بچیانو یاد سکولوں پرمائش یاد لوگانو یاد ٹماٹر پرمائش وی لگا ویزا سادر ببل کال لشی او دس یو کال لشی چ بیا غ کال خوراشی ہو انسان پا کور کی نیوی نا غ سادر وشی او نا غ خوشالیانی وشی. ډیر غمونه او ډیر زیات دردونه. د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. کیمرمین ورای سره الیاس سهار الورکه اجازه دلی. الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.